سلامونه او احترامات ملګرو. په دې ویډیو کې په لنډ ډول په دې سره خبره کوو چې د پروژې د انسجامو د مدیریت عمده ګټې څه شي دي. اوله دا چې د انسجامو د مدیریت په نتیجه کې ښه نتیجه پیرودونکو ته انتقالیږي. څومره چې د پروژې په جریان کې همغږي شتون ولري، په هماغومره اندازه د پروژې محصولات په ښه کیفیت پیرودونکو ته انتقالیږي او د دوی د رضایت لامل ګرځي. او ښه همغږي د دې لامل هم ګرځي ترڅو د پروژې محصولات په وخت سره او د ټاکلې بودیجې سره سم پیرودونکو ته انتقال شي. دوهمه دا چې د پروژې د انسجامو مدیریت د دې لامل ګرځي چې د پروژې په وړاندې خطرونه حد اقل حد ته راورسیږي. لکه څنګه چې مطالعه کړه، د انسجامو د مدیریت په برخه کې د پروژې په وړاندې چې کوم خطرونه دي پیژندل کیږي او په وړاندې لازمي لارې چارې تر کار لاندې نیول کیږي، او دا د دې لامل ګرځي چې د پروژې په وړاندې خنډونه په سمه توګه راوپېژندل شي او د هغو په وړاندې تدابیر پلي شي، او نهایتاً د دې لامل ګرځي ترڅو د پروژې د تعویق او یا د کار د دوباره کېدو څخه مخنیوی وکړي. دریم، د پروژې د انسجامو مدیریت ارتباطات تامینوي. لکه څنګه چې وویل شوه، د پروژې د انسجامو د مدیریت په برخه کې د ارتباطاتو د تامین چارې ترسره کیږي، او دا د دې لامل ګرځي چې د پروژې د لورو ترمنځ همغږي او همکاري راپیدا شي، او نهایتاً د دې لامل ګرځي ترڅو د پروژې لوري یو بل درک او خپل مسؤلیتونه راوپېژني. څلورمه دا چې د پروژې د انسجامو مدیریت تصمیم ګیري ته وده ورکوي. په دې مرحله کې لکه چې وویل شوه، د پروژې نظارت او کنټرول ترسره کیږي. په نظارت او کنټرول کې د پروژې د جریان معلومات راټولیږي، او د دغو معلوماتو پر اساس د پروژې پیشرفت او وده څارل کیږي، او د دغه معلوماتو پر اساس باندې د پروژې په وړاندې خنډونه پیژندل کیږي او له منځه وړل کیږي، او د دې لامل ګرځي چې ترڅو تصمیم ګیري ته لاره هواره کړي. نو په لنډ ډول د پروژې د انسجامو مدیریت د دې زمینه مساعدوي چې نتیجه په ښه توګه وړاندې شي، خطرونه وپېژندل شي، ارتباطات تامین شي، او همدارنګه تصمیم ګیري ترسره شي.